د وینټیلیټورونو غل معلوم شو. قاچاق شوي وینټیلیټورونه چیرته پیدا شول؟ چا څه ویلي او څه روان دي؟ ګرانو لیدونکو السلام علیکم. سموده وړاندې په افغانستان کې د کورونا وبا د اوج پر مهال داسې راپورونه خپاره شول چې د افغانستان له حکومت سره مرسته شوي 32 د مصنوعي تنفس دستګاوې پاکستان ته قاچاق شوې. وروسته دا موضوع روغتیا وزارت رد کړه او ویل چې هیڅ ماشین نه دی قاچاق شوی. دغه راز د ولسمشر لومړي مرستیال امرالله صالح هم بیا دا موضوع په کلکه رد کړه او ان دا هم وویل چې لومړی مو پوزه ګورئ او بیا پیشو پسې منډه وهئ. ده ویلي وو چې دا تبلیغات دی او هیڅ ماشین نه دی قاچاق شوی. خو اوس تازه خبر دا دی چې پاکستان ته د قاچاق شوو تنفسي دستګاوو په اړه په اسلام آباد کې د افغانستان سفارت په یو وضاحت لیک کې لیکلي چې دغه تنفسي دستګاوې په پاکستان کې دي او قاچاق برانې د 8000 امریکایي ډالرو په بدل کې سپارلو ته چمتو دي. په دې لیک کې راغلي چې له سفارت سره د قاچاق برو د استازي د معلوماتو پر اساس دغه تنفسي دستګاوې هماغه دي چې د افغانستان له حکومت سره مرسته شوې وي. پاکستان کې د افغانستان سفیر عاطف مشعل ویلي چې بهرنیو چارو وزارت دی واضح هدایت ورکړي تر څو دوی لازم اجرات ترسره کړي. په هر حال اوس د تنفسي دستګاو د قاچاق په اړه د رسنیو راپور حقیقت شو. قاچاق شوي وینټیلیټورونه په پاکستان کې دي. اوس نو د غل پیدا کول هم اسانه دي. دغه دستګاوې د عامه روغتیا پخواني وزیر پیروز الدین پیروز په وخت کې قاچاق شوې. باید هماغه په اړه معلومات ورکړي او د امرالله صالح باره کې خلک نظر لري چې ولې د دې قاچاق ننګه کړې وه. حقیقت څه وه اوس د ولس ته وضاحت ورکړي. واقعا دا یوه شرموونکې خبره ده چې د بهرنیانو خیرات مال مو په دښمن هیواد پاکستان کې پیدا کیږي. په هر حال تاسو د دغه موضوع په حق لسته نظر لرئ. خپل نظرونه راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لایو بخښونکي خدای سپارم. د الله په امان.